السلام علیکم امید کوم چې تاسو ټول بخیر یو ځل بیا ستاسو خدمت کې حاضر شوی یو یو نوی موضوع سره نوی موضوع زموږ سره په سوشل سایکالوجي کې به موږ د یو ټاپک خبره کوو سوشل سایکالوجي کې موږ نن خبره کوو چې سیلف ستوي په سوشل ورلد کې یعنی کې په سوسایټي کې سیلف ستوي یا په سوشل سایکالوجي کې سیلف ستوي نو سیلف کوم ډیفاین کو په عام الفاظو کې انداز موږ سره د ټوټلټی اف بیلیفس اباوت یور فزیکل اینڈ سایکولوژیکل ویل بینگ یا مطلب د دې دا خبرې شو چې ستا چې کومه سایکولوژیکل دنیا ده ستا چې کومه فیزیولوژیکل دنیا ده دې ته مطلب مشترکه طور باندې سیلف وایي کله چې دا موږ سیلف ډیفاین کو بیا موږ دا خبره کوو چې په دې سیلف کې زموږ سره ټایپس څومره دي لکه مطلب دا د چې کم کم قسمه سیلف دی نو د ټولو نه مخکې چې دی زموږ سره ایگزیسټینشل سیلف دی ایگزیسټینشل سیلف دا مطلب دی چې زه ایگزیسټ کېږم یا یو انسان یا یو انډیویجوئل چې دی هغه ایگزیسټ کېږي اټ مین چې شته دی او موجود دی دې ته ایگزیسټینشل سیلف وایي کله چې تاسو یا زه ایگزیسټ کېږم هغې نه پس به بیا زه دا پوینټ وایم چې زه راځم په کومه کټیګری کې نو دویم نمبر زموږ سره سر راځي کیټګوریکل سیلف ٹھیک شو سر راځي زموږ سره کیټګوریکل سیلف بیا زموږ سره نیکسٹ چې کوم راځي هغه زموږ سره راځي سوشل سیلف د سوشل سیلف دا مطلب دی چې په معاشره کې ما خلک په څه شي باندې پیژني لکه مطلب زه ټیچر یم سټوډنټ یم یا زه هر څه یم په یو خاص کار باندې په یو خاص جاب یا په اکوپیشن یا په یو خاص څه باندې یا په خاص څیز باندې ما خلک پیژني دا زموږ سره سوشل سیلف دې نه پس زموږ سره په سوشل سیلف کې بیا که موږ لږ نور کیټګرایزیشن وکړو نو زموږ سره راځي پبلک سیلف اینڈ پرائیویٹ سیلف په پبلک سیلف کې هر هغه سستا باره کې چې کوم خلکو ته پته ده کوم چې ستا سره خوا شو اوسیږي یا ستا مرګري دي کلاس میټس دي یا وټ ایور دی هغه دي نو دې ته پبلک سیلف وایي و زموږ سره پرائیویټ سیلف هغه سیلف دی چې هر هغه انفارمیشن هر هغه سیس چې صرف مونږ ته پته ده مونږ سره شوي دي مونږ ته پته ده نو دې ته زموږ سره څه وایي دې ته زموږ سره وایي پرائیویټ سیلف بیا زموږ سره دې نه پس راځي سیلف کنسپټ سیلف کنسپټ دا دی چې ته د خپل ځان باره کې څه سوچ کې یعنی کې ته خپل ځان ته څنګه ګورې په کم نظر ګورې دا زموږ سره سیلف کنسپټ دی بیا په سیلف کنسپټ کې نور یو څو خبرې دي یو سیلف امیج دی نو سیلف امیج دا مطلب دی چې ستا د خپل ځان باره کې څه امیج دی ٹھیک شو دویم زموږ سره آیډیل سیلف دی هر هغه سیلف چې ته کم جوړېدل غواړي او دریم زموږ سره دی ریئل سیلف ریئل سیلف او آئیڈیل سیلف دا مطلب دی چې ریئل سیلف دی ته وایي چې ته کم ریئلی یې او آئیڈیل سیلف دی ته وایي چې ته مطلب څه جوړېدل غواړي دا اوس زموږ سره د نننۍ ورځې ټاپک په یو بل ټاپک کې به یو ځل بیا ستاسو خدمت کې حاضری کو تر هغه وخته پورې ما ته راکړئ اجازت په خپلو دعاګانو کې مې یاد ساتئ دا لا فامان